ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي جنتي معزز ورحمكم مسلمان ورحمه د قرآن کریم د سورة فجر اخیری آیاتونه ماوس مخکنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت حالات خاص کر د انصار د ایمان دراوړلو واقع شروع چې کله الله رب العالمین د محمد رسول الله د تکالیف او دعوت ثمرات کاروله او د اسلام الله اظهار کاوه په معاشره کې نو پاغي باندې الله رب العالمین اول د انصار زړونه خړوبوي ځکه مخکې موږ ویل د انصار نو لږ خلک راتو ایمان نه راوړل مخکې موږ د مصعب بن عمر او د کعب رضی الله عنه صحابه واقع کړي ان شاء الله تفصیلی حالات به رسو به ذکر کوو خدا موږ د محمد رسول الله د دعوت ابتدائی حالات ذکر کو انشاءاللہ تفصیلات به یو صحابي بارکی چې کله موږ د صحابه د ایمان او د مدینې وروسته به راته حالات ذکر کول د صحابي د څومره حدیث نقل لري او دا غصه بعضي مناقب به ذکر کوو انشاءاللہ د کوم خاندان سره څومره کارنامې کړي خدا موږ وسو ابتدائی حال د دعوت بیانو د رسول الله کعب رضی الله عنه وایي چې کله اذان واورېد نو عبدالرحمن بن کعب وایي خپل پلان نقل کوي چې ما به پلان راوستو منځله حين ذهب بصره کله چې د هغه نظر کار پرېښود د کعب رضی الله عنه دا صحابي وو د واقع ان شاء الله و د اخر کې به نظر کار پرېښود نو كنت اذا خرجت به الى الجمعه ما بچکله دا د جمعې مازل راوستو او فسمع الاذان به کله و اوریدا نو صلى على ابي امامه اسد بن زراره او یو روایت کې سره دي چې ما وتلی یا ابتي اذا سمعت الاذان للجمعه صليت على ابي امامه دا د کنیه دا ابي امامه ته دعاګانې کې چې کله جمعې اذان اوري ولغرته چې اي بنيا او زمزيان كان اول من جمع بنا بالمدينه فمدينه کې اول من د جمع کړیو نو وای ما ته تاسو کو څومره خلک وای چې د جمعې مستجمع شي وای کم کنتم ناغویل چې کم کنتم یوم ازین ناغویل 40 رجلان او داغه
د اسلام د خورولو یو عجیبه واقع دا و چې په مدینه کې د ډیره کارنامه کړې و. عبد الله بن بکر بن محمد بن عمرو بن حزم وای چې اسعد بن زراره د مصعب بن عمر راويستو ولڅ چې زو د بني عبد الاشهر یو کورو التراله ویلیا دلته زو یا د بني ظفر کور ته زو. خو مقصد د دې داو چې په دې کلی کې الله اسلام خور کی هغه خپل هغه مقصد او خپل کار یې کاوه. لکه هر مسلمان دنیا یو ضرورت بغړي او مقصد به دین ګړي. وای زه چې زو نو دلته د سعد بن معاذ چې وو دا ابن خالد اسعد بن زراره او د ترور دی د مور د خورز دی او ترورزوالی چې نو د ترورزی په ترورزی باندې ډیر اثرې په خبره کې. نو دې را لاله د بني ظفر یو باغ په دخل به حائطا من حوائط بني ظفر على بئر په باغ کې یو کوی او دغه کوی خاطرال بئر مرقه وتویل کېدا. وی فجلسا فی حائط دا دوانه په دې باغ کې کېناستل. چې کله کېناستل نو مسلمانان خبر شو ناغي خو بازار له یو ځای کته ځکه په ښکارا باندې خو د اجتماع به نشو کوله. نو اجتماع الیهما رجال ممن اسلم خلک خبر شو مسلمانان اخوان راله د انصار. په دې کې سعد بن معاذ او اسید بن حذیر دا د خپل قومونو مشرانو سردارانو لکه موږ وو ملکان شانیو ملکان او دا دوانه چې کلاهما مشرکون علی دین قومه د اسلام نه دی راوړی او د دې اسلام د وجه وروسته ان شاء الله موږ وو چې د ډېر یو عجیبه کارنامه د اسلام نه پاره وکړه او ان شاء الله وروسته چې د ایمان د وجه نه څومره انصار ایمان راوړ دا وسو خاطر جنا نوې دې خبر شو چې یاره په دې باغ کې خلک راجمع شوي د مسلمانانو او دغه شان چل شوی دی. دوه دا خبره اوریدله. ګوره د الله رب العالمین په دې کې حکمت دا و چې الله دې ته ایمان نصیب کړي. د دې